که تاسو انډراید موبایل فون یوز کوئ او هغه بار بار هینګ کیږي سلو کار کوي د دې د ټیک کول ډیره اسانه طریقه ده. ټریک نمبر 1 سیټینګ ته ولاړ شئ بیا لاندې سکرول کوئ اپ منیجمنټ باندې وکلیک کوئ بیا په اپ سیټینګ باندې کلیک کوئ بیا تاسو ته دا اپس شو کوي اوس تاسو په دې باندې تاسو ته اپ شو کوي ما باینانس باندې کلیک کو بیا په سټوریج اینڈ کیچ باندې وکلیک کوئ د دې چې کوم کیچ دی نو هغه موږ ته شو کوي 181 MB نو په کلیر کیچ باندې وکلیک کوئ بیا به بیک لاړ شئ نور چې تاسو سره څومره اپس دي نو د ټوټل کیچ به کلیر کوي اوس زه د بل دا کلیر کوم ببل پپ چې کوم گیم دی په سټوریج اینڈ کیچ باندې به دوباره کلیک کوئ اوس تاسو ته کیچ شو کوي بیا په کلیر کیچ باندې کلیک کوئ دا و ټریک نمبر 1 ټریک نمبر 2 لپاره کنټینیو اوسئ ټریک نمبر 2 دا دی چې په سیټینګ باندې وکلیک کوئ دوباره به اپ منیجمنټ ته لاړ شئ او بیا په اپ سیټینګ باندې کلیک کوئ تاسو ته دوباره ټوټل اپس چې کوم دی نو شو کوي اوس تاسو کوم اپ ان انسټال کول غواړئ تاسو سره اضافي تاسو یې نه یوز کوئ او سپیس یې نیولی په میمورۍ کې نو هغه به ترې ان انسټال کوئ په اوکې باندې وکلیک کوئ او ان انسټال به کوئ نور اپس ان انسټال کوئ زه اوس بل یو اپ هم ان انسټال کوم تاسو ته زه شو کوم چې زه ټیلیګرام باندې به کلیک کوم او ان انسټال باندې به کلیک کوم او په اوکې باندې به کلیک کوم دا و ټریک نمبر 2 ټریک نمبر 3 پلی سٹور به کولاو کوئ ټاپ کې چې دا کومه ایس لوګو ده په دې باندې به کلیک کوئ بیا په منیج اپس اینڈ ډیوایس باندې کلیک کوئ بیا په منیج باندې کلیک کوئ بیا په دیس ډیوایس باندې کلیک کوئ او نٹ انسټال باندې به کلیک کوئ څومره اپس چې تاسو ان انسټال کړي دي نو هغه به تاسو دلته اوس شو کړي رایټ کې مینه ماته دلته شو کوي اوس چې دا ان انسټال شو خو د دې نه دی ان انسټال شوی نو دلته به زه 1 by 1 سلیکټ کړم او بیا به په یو پیر باندې ټوټل دا ټاپ کې چې دا کوم ډیلیټ بټن ښکاري دا پسې هم ډیلیټ به کوم بیا په ریموو باندې کلیک کوئ ټریک نمبر 4 بیا پلی سٹور کولاو کوئ ټاپ کې چې دا کومه لوګو ده په دې به دوباره کلیک کوئ بیا په منیج اپس اینڈ ډیوایس باندې کلیک کوئ بیا په سی ډیټیلز باندې کلیک کوئ دلته اوس چې اپډیټس اویلیبل دي نو ټوټل به اپډیټ کوئ اپډیټ آل باندې به کلیک کوئ اپډیټ آل زر کار نه کوي نو بیا به 1 by 1 اپډیټ کوئ زه ته باینانس اپډیټ کوم اپډیټ باندې به کلیک کوم تاسو به هم ټوټل اپس اپډیټ کوئ چې کله اپډیټس مکمل شي نو دې سره به ستاسو موبایل فاسټ کیږي ټریک نمبر 5 دوباره به پلی سٹور کولاو کوئ او په سرچ کې به ولیکئ ټیک ټاک کوم اپیشل ټیک ټاک چې دی نو د هغې سایز د 130 140 MB نه بره دی تاسو به دا ان انسټال کوئ او په سرچ بار کې به دوباره ولیکئ په سرچ باندې به کلیک کوئ او په سرچ کې به ولیکئ ټیک ټاک لایټ په سرچ باندې به کلیک کوئ لاندې لیکلي دي د دې لیمیټډ ټایپ ایونټس نه بره چې ټیک ټاک لایټ از ا سمالر اینڈ فاسټر ورژن اف ټیک ټاک نو دا به انسټال کوئ دا به کم سپیس نیسي او کار به هم یو شان کوي فائنل ټریک دا دی چې تاسو کوم موبایل فون یوز کوئ سمارټ فون انډرایډ که آیفون نو تاسو دا په هفته کې یو پیر ریسټارټ کوئ ریسټارټ کولو ډېر اسانه طریقه ده پاور بټن به پریس کوئ او بیا تاسو ته پاور اپ او ریسټارټ اپشن وښیي نو په ریسټارټ باندې به کلیک کوئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل سبسکرایب کوئ که دا ویډیو مو خوښه شوي نو دا لایک او شیر کوئ تھینکس فار واچینګ